په دې ویډیو کې به مونږ دا ګورو چې WordPress دا چا دپاره دی، مطلب دا کورس څوک زده کولی شي او څوک غواړي چې مطلب په دې کورس کې زه انرولمنټ وکړم چې آیا دا د هغو دپاره دی او که نه دی. نو دا کورس چې دی بلکل ابسلوټ بګینرز، که تاسو لا هیڅ هم نه درځي، صرف درله دونه درځي چې کمپیوټر به څنګه آن کېږي، څنګه به آف کېږي، په هغې کې به سمپل عام سافټویر څنګه انسټالېږي لکه VLC پلیر دا به پکې څنګه انسټالېږي، په هغې کې به براوزر څنګه کولاوېږي، براوزر نیویګیشن به څنګه کېږي، لږ ډېر انګلیش درله درځي، مطلب چې صحیح لیکلي په هغې پوهېږئ، لږ ډېر ګوګل کې سرچ کولی شئ. نو دا کورس ستاسو دپاره دی، مطلب دا چې دا بلکل ابسلوټ بګینرز دپاره دی. که له دې نه مخکې تاسو پروګرامینګ چېرته لیدلی هم نه یي، چېرته یې نوم هم نه یي اورېدلی، چېرته یې کړی هم نه یي، نو دا کورس تاسو کولی شئ بلکل بګینرز کوئ. که فرض که هغه څوک چې هغه د ډیولپمنټ بیکګراوند نه پاتې شوي، یا HTML CSS چېرته DIT کورس کې یا کمپیوټر ساینس کورسز کې د هغې ریلیټډ څه ویلي یا هسې ځان لا په انټرنیټ باندې کتي او HTML CSS یې زده کړي نور کورسز ډفرنټ میډیمز نه، نو دا د هغو دپاره هم دی چې هغو له به یو ښه پلیټفارم هغو ته پرووایډ شي او په یو افیکټیو طریقې سره کم کوډینګ چې هغو زده کړی د هغې امپلیمنټیشن لیدی شي او ښه ویب سایټس جوړولی شي. کوم چې ایډوانس کم ډیولپرز دي لکه څوک چې PHP ډیولپمنټ کوي او د PHP سره د هغو واسطه ډېره راغلي او ډېر یوز کړی، نو دا د هغو لپاره هم ډېر ښه دی، ډېر ښه پلیټفارم د دې لپاره دی چې په خپله باندې هم د په دې WordPress کې کانټریبیوشن کولی شي ډیولپمنټ کې، او د دې پلګینز ډیولپ کولی شي، تیمز ډیولپ کولی شي او هغه سیل کولی هم شي. که زه فرض که تیم فارسټ یو ویب سایټ دی دا زه ویزټ کړم، ډېر شی ویب سایټس نور هم دی خو تیم فارسټ چې دی دا به پکې یو معقوله کو په دې باندې د WordPress تیمز او پلګینز سیل کېږي. که فرض که زه دلته کې د ټمپلیټس دغه وګورم پرایسینګ، نو ډفرنټ ټمپلیټس چې دي $7 $18 $9 دا مختلف $35 $16 دا د ټمپلیټ سیلینګ دی. نو مطلب دا که تاسو خپل دغه هم جوړ کړئ بیا په دې کې خپل ډیولپمنټ هم کولی شئ. مطلب دلته دکان یو پلګین دی، دکان پرو دا د WordPress یو پلګین دی، پیډ پلګین دی. نو که زه د دې پرایسینګ وګورم نو دې ډېر زیات پرایسینګ دی، ولې خو په دې کې ډیولپرز کار کړی دی او هغه یې دغه کړی دی ډیولپ کړی دی. نو که تاسو ډیولپمنټ بیکګراوند نه نو هم دا کورس دغه کولی شئ او WordPress سره ځان اشنا کولی شئ چې WordPress په کار څنګه کوي او خپل ډیولپمنټ ښه امپروف کولی شئ. نو دا و دغه چې څوک دا کورس کولی شي، فایدې ډېرې دي، خپل مطلب کسټم تیمز پلګینز ډیولپمنټس یا کسټم ویب سایټس ډیولپمنټس هم کولی شئ، یا زه په خپله چې دی زه فریلانسینګ دغه کوم ویب سایټ ډیولپمنټ کوم په تھرو WordPress او ډېر ښه ارنینګ یې کېږي. تاسو یو سافټویر هاوس هم جوین کولی شئ او ډفرنټ طریقو کې د دې کورس لرنینګ نه پس د دې یوټیلایزیشن کولی شئ.